په تورو شپو کې لکه نور وځلېدم د ژوند ورورکی یم په خیبر وځلېدم. قدرمنو افسر افغان یم او که هر څومره په چاپېرچل کې تیاره ده خو موږ د خپل فکر د خپل علم د خپل شعر د خپل ادب په زور باندې غواړو چې دغه چاپېرچل رڼا کړو، په دې کې ښکلا را پیدا کړو. هغه که راشد خان راشد دی او هغه که کتې پتې حسنین دی زمونږ، نو دا زمونږ ورورکي دی د رڼا. وایي چې دغه خودبینه خود آرام ملګري څوک دی، دا هم قدم تنها ملګري څوک دی. زو د تیرو سینه څیرو خو ما په دې پوهه کوي چې قافله کې د رڼا ملګري څوک دی. دا موږ سره د رڼا ملګري دي. راشد خان کتې پتې حسنین به یوه خبره وکړي د شعر او د ادب په حوالې سره، دا که په اردو کې کوي، که په انګلیش کې کوي، که په فارسۍ کې کوي، که په پښتو کې کوي، او بیا به راځو ستا کلام له. حسنین ته دې کیمرامین ته وجو ورکړي. ټولو نه پهله شعر یو داسې زبان دی چې کم نه شعر او شاعري یو داسې زبان دی چې کم نه پوره دنیا نه پورې ډېر څه زده کړي. ولې زموږ نیشنل پوئټ علامه اقبال چې کم دونه ګریټ دی موږ دپاره او موږ دپاره هغه ډېر زیات غټ دی. ولې هغې چې د هر دور کې دننه خپل د شعر او شاعري نه کوشش کړی چې زه دا خلک را جګاو کړم او زه دا خلک واپس را ژوندي کړم. نو شعر او شاعري یو داسې زبان دی چې خلک ډفرنټ زبانونو باندې نه پوهېږي. نو شعر او شاعري یو داسې زبان دی چې کم کې تاسو هغې پوهه کولی شئ. ویری ګریټ. د حسنین دپاره د لاسونو پړقا پکار ده. آډینس هر څومره لږ دی خو د لاسو پړقا ډېره پکار ده. راځو به د اواز د دنیا جادوګر غږ ته، د دې وطن د امن د ښکلا د مینې غر ته. دا زه راشد خان راشد یادوم. ډېره مننه کوم. بس دغه غزل دې ډالۍ وي چې ارشاد ماښامې هم دی خو زه ارشاد په ماښامي کې خو غزل نور هم خوند کوي. راشده انګور سره یاري ده که د بنګ سره یاري ده، انګور سره یاري ده که د بنګ سره یاري ده، د مستو خود ژوند د هر یو رنګ سره یاري ده، د مستو خود ژوند د هر یو رنګ سره یاري ده. انګور سره یاري ده که د بنګ سره یاري ده. او جبل غوړي ستوري او سپوږمۍ د غاړې هار لا، جبل غوړي ستوري او سپوږمۍ د غاړې هار لا، جبل غوړي ستوري او سپوږمۍ د غاړې هار لا، جبل غوړي ستوري او سپوږمۍ د غاړې هار لا. زما د یو داسې شوخ شنګ سره یاري ده، زما د یو داسې شوخ شنګ سره یاري ده، د مستو خود ژوند د هر یو رنګ سره یاري ده، د مستو خود ژوند د هر یو رنګ سره یاري ده. انګور سره یاري ده که د بنګ سره یاري ده. دا ځکه کور او ګور او پېښور درې واړه یو دي، دا ځکه کور او ګور او پېښور درې واړه یو دي، دا ځکه کور او ګور او پېښور درې واړه یو دي، دا ځکه کور او ګور او پېښور درې واړه یو دي. زما د باباګانو د اورنګ سره یاري ده، زما د باباګانو د اورنګ سره یاري ده. انګور سره یاري ده که د بنګ سره یاري ده. لا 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 لا. واه واه ګلو نمړه وکیږي دو پښتو په ګل درو کې، ګلو نمړه وکیږي دو
پښتو په ګلدرو کې اے ګل نمړه وکیږي دو پښتو په ګلدرو کې ګل نمړه وکیږي دو پښتو په ګلدرو کې ستا څنګه واسینا د غورځنګ سره یاري ده ستا څنګه واسینا د غورځنګ سره یاري ده د مستو خود ژوند د هر یو رنګ سره یاري ده د مستو خود ژوند د هر یو رنګ سره یاري ده انګور سره یاري ده که د بنګ سره یاري ده واه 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 د لاسونو ډېره پړقاب کار او راشده چې وین یو دوه درې ټپې هم کولی شو دا ملګري لا تنده یې ماته نه ده خوښه ده نو ستاسو اواز نه راځي ګورئ داسې اواز وکړئ لکه چې دا کرسۍ هم سړي ناسې اواز کوي نو راشده یو څو ټپې به وکړو قدرمنو نن چونکې زمونږ سبا د براډکاسټر فورم یو ریډیو کانفرنس دی نو د هغه ولنټیرز راغلي دي سبا له موږ هغه تیاری کوو نو موږ خو چې هر ځای کې خلک راونسي نو راشده دا ټپې او دا شعر څه کې اوس نو مجبوري ده ها راشده ارشاد خوښه دې ده بالکل مې خوښ او دا چې سندرې او درې مې خوږې دي زه سندر بولې خاپرې ښکل کړی یما او په ما دې مرګ او مرګ را پرزونه دی سترګې دې واړوه سورې کړما او زرې اورې مې ورله یوسې چې لیونی را باندې وي رکي میانا او زری اورې زړه به راټول کړما بیا به په نوم د یارانې سړی رټما او د شهزادګۍ د زړه د پاره د شنګ لپاره په ټیکټ راغلی یما او زما د عمر سره سما میرات شي غم په خندا دې تیروما او چې دا حسنین په خوشحالیږي زه به دا سرې منګولې تل په تندي ږدما او جانان ستا په جدایۍ کې لکه خارو په نارو کلی خبروما او جانان ستا په جدایۍ کې لکه تنظرې یو زرې پاتې شوما او په لوړو غرونو تیږې لیل شوي یا بخکاری وي یا به مستي جنوینا او دا ستا یوه نیمه خبره او زه هم زولو تا دوه درې ځله کومه او یو مې ګل کړې کمیس پروت دی دا بل کمیس د یار هغوی موله جوړومه او چې چرته زه حال راته وایه نو او چې د زړه کډه درنه مخکې وړمه ډېره زیاته مننه قدرمنو جذباتو کې راغلي او جذباتو کې او کته راټوپ وهمه ما وی چې څو پورې دا راشد نه خلار شوی نو یقین وکړه که راګرځمه دا ټپې به اوږدې زمونږ د جذباتو تاسو قدر کوئ زمونږ آډینس وایي روپۍ که وړه ده خو په تول پوره ده دا ډېر لږ خو د دې احساساتو مونږ دومره راوپارولو چې په کم ځای کې راشده مونږ ټپې وکړې بیا هم د عثمان سترګې هم راډکې شوې ګوره سترګې چې مې ډکې کېږي نوم د تګ په خوله وانخلې باران راغی بیا هم د شعر او د ادب د ریاضت دغه لړۍ به دوامداره وي شهزادي زوی ورېږه راټوپ مو زه درځمه افسر افغان ته اجازت راکوئ خاد آباد